د مور د خپلاندې جنت دی، ما احاديث په د حضرت کتلی دی نه الله نه پس د مور پلار حق دی، قرآن گواه دی پسې ګو را آیاتونا د حج عمرې ثواب بیوشی چا چې د مور پلار مخ ته ډیر کتلی وي نه الله وای دوی سره احسان کړی اوف ورته ما کوی د رب دا حکمونا مور په خوارو مساتلې د ظلم تو پورې وړي دینا زونا پورا لس میاشتې په نفسو زما د پاره مور تیر کړي تکلیفونه بیا یې زانګو کې زنګولما د الله بیرا ترا کړل وازونه چې په خواږ خوب ود شو پس د هغې به مور د کور کول کارونه مور جان حق نه پوره کېږي اک د کعبې نه ګیر چاپی را ګرځوما مور الله د عمر در کی شاعر اسرار درب ندا کوم سوالونا مور جان چار خف ناشی زبا هم طول عمر دستا پر زازاما موسا چت للکو ہی تورتا مور بای اللہ تا دوڑا و نیو اللہ سونا رب موسا تا پا قہر موشی پا عاجز ہی در تک اوما رب سوالونا اے چی پا بچی ایسا تکلیفی مور یہ تمام شپا و رزا کبھی سوچونا خدایا بچی نامی غم لرکڑی دا عاجز ای رب الہی تکڑی سوالو زما بچے پا ماڑیر گران دے ربا بچی تمی نورم خائی غمونا حدیث دے حق دا پلار ہم یو دے وائی دا مور پا بچی دری حقنا دینا یو صحابی نبی نسوال کا دا مور او پلار دا حق یہ وہ کڑل تا پوسونا نبی ویدری حقا دا مور دی زکا چی مور تیر کڑی دیر دی تکلیفونا دا مور حقوق نا پورا کی گی
بچه طول عمر دمور خدمت کوینا یو حبشی را وست حج لا اے پاو گوخ پلوی پا مور او کڑتا وافونا حسن بصری تی تپوسو کڑو زوانا دا سوک دیراتا او وای حالونا حبشی وی سیب دا می مور دا اے او پیری می دل تاوری کڑل چکرونا زخو دا شام نایم را غلے دا مور خدمت کی می داو کڑل منزلونا وایا چی اس بے حق پورا شی سیب جواب را کچی می لری شی سوچونا حسن بصری وی زوان وورا حق دا مور کشپا و رزا تیرے وقتونا حق بای دمرا پورا ناشی دا دی پا نفس کی چستا سا و ساعتونا دا پاک حضرت لوی صحابی دے فعلقم يا ديجي دا ووري حالونا فزن كدن كسانت ليلا دير صحابة فتبوس راغليونا تلقيني ورد كلمي كرو دا کلمی پخلنا رات للویردونا صحاب لڑا پخ حضرات لا دا علقم حق دوی طول پریشانونا نبی وی صدی اصحابانو دا پریشان ای اثار پا مخ مولدینا دا علقم حال بیان که نبی پا دی خبر دیر وکڑ سوچونا بیادا غی دا سیووی ورشی بی بی ند دو پوختی حالونا دا علقم مرجا نشتا دے کچر تبی منگا تیو تپوس کونا دا علقم مری پیدا کڑا اے صحابو قتل پدی پسی کورونا بیائی ویل مرجانی وورا من صحابا دا پاک نبی راغلیونا نبی ویزوی تا ما فیوکا چی پا آسانی روح دتا نو خیجینا موری ویل زمافی نکڑما موری ویل زمافی نکڑم خزی پسر ما سرا
کړي جنگو زید کور یم شړلی ما په پر دی کال کې تیر کړه ټول وختون حبیب ویل چې مافی نه کړی په اور بس وزی دا بچی دی اندامون نبی ویل خشا کړی جاما چی دا مور مخ کیه پاور او سوازون مور یه خبر واری دلا پا علقما بچیه بیا راغل ترسون ویلی حضرت تمام عاف کرو کئی پا جواند را کڑی دیر دی تکلیفون خدمت دا مور کوای ملگارو ای پا عاجزی در تکو ما منتون شاعر اسرار ما یار یادی گما نعمت الله درمان ویو لیک بیتون ورت می ویل بچی خدا فی البدستا پورا کهم فرمایشون.